دو دنیا والا و خالکو کا غوړوي چې دنیا ما بهتر شي اخرات ما بهتر شي دنیا ما خشي اخرات ما خشي نبیای دعا ولا لمنا ما پرېږدوي دعا کومه عظیمه وسیله ده دینا تاسو کوتهی ما کوئ خامخا دعاوانې کوئ دعا زری سره هم تو ته دنیا ملویدای شي دعا زری سره تو ته هم اخرات ملویدای شي الدعاء سلاح المؤمن الدعاء سلاح الانبیاء الدعاء نور السماوات والارض دعا چه ده دو د انبیاء و اسلحه ده دعا چه ده دا د مؤمنان و اسلحه ده دعا زمکه و اسمان د فاران نور ده رڼایی ده روشنایی ده دعا بهترین عبادت ده دعاوانی ویلی پرېږدوئ دعا حضرت داود علیه السلام تا پروردگار عالم غاگ و تکوی ارشاد و تکوی واہی و تکوی حضرت داود موت خوشالیو کی یاد کا زبتا غام و مصیبات کی یاد کام دعا بد قبول کام کلتمو خوشالیو کی نئی داوی دولات کی منئی داوی صحت کی منئی داوی جوانے کی منئی داوی چکلا بعد واخ دنی روشی غریبانہ پاکر دنی روشی مصیبات کی گرفتار شی بیماریوں کی گرفتار شی کتا آر چورا جوڑے پریاد کاوی بیا چکلا تمو خوشالیو کی نہیں داوی حضرت داود بیا زتو مصیبات کی دعاوانی نقبلاوان ہار ٹیم بوندی تب مونا دعا غوڑی حضرت موسیٰ علیہ السلام تا پروردگار عالم غا کوي حضرت موسیٰ زندگی آر یو ضرورات شای مون وغوڑا حتی دغفور اقبال وزید پارا گاس و خیامون وغوڑا حضرت موسیٰ اخپل اڑود پارا آٹا اخپل اڑود فارا آٹی دفارا نمک مول گیا مون وغوڑا حضرت موسیٰ ایتو مونا بغیر گزارا نکیگی ایتو لکم روزی دے آدائی مولوس کی دے ای حیوانو تو ای زنورو لکم رزق دے آدو ای مولوس کی دے دو بتو مونا غوڑی چوشتا چه ایتو زنورو دو پورا وخو بندو باس وکی ای خوراک بندو باس وکی چوشتا چه تو تا رزق دیر کی رزق خبری دوا ایتو دو پورا چوک مول گانشی دیر کوالی سیموئی مونا حضرت موسیٰ مونا هاریو شاید زندگی وہ غوڑا کار دے چه انسانی وہ غوڑی حضرت عیسیٰ علیہ السلام تا پروردگار عالم ندا کئی واہی و تکئی حضرت عیسیٰ موندسی دعاوانی اغوڑا لکہ سنگی یو تان کشتے کس پوروی سمندر ان مانس کے کشتے ونی موتشی غار کشی اے بچاؤ دو پورا ایچ امیدیانوی انسان چکلا ان مان سمندر کی کشتے ونی غار کشی مارک تا نقدیوی نئی مور نقدیوی نئی پلان نقدیوی نو ملک و سر نقدیوی هیچ امیدی نوی سوای خدای نبل بچوک بی چخیل تا غگونا بکوی خدای تا جڑو پر یادون علاوہ غاب بل چکوی لکت سنگی اسٹریلیا کی کشتے سمندر کی چفاش والا چوپرا واغا اسمرش والا اما بیا چویات سے خدای تا غگونا وکرن ملک سا نقدی ونم پور فلورو سرا بیایا پروردگار علم ایوی تختی باندیا گوی تا نجات یعنی حضرت عیسیٰ جڑوں فریادوں کی دعاوانی مونا گوڑا لقای زبان دیر خالد سیدی چه دعاوانی زدکوی یا چونتا وی چه دعا لگوا که غی چه نمزدا دعا زدکولی تا نیایی الفاظو دعا غختلی تا یایی چه او وڑا کلا تو چونا چه غختی ندی تو بچز داشی دعاوانی زدکولی تا نی غختلی تا یایی چوتا ای چی ضرورات مغاونا او وڑا دیکی زدکولی ضرورات مولا علی علیہ السلام نا پختنہ کی گی مولا جان دا دعا دے چھے دعا ستے آئی
مولاو ته څه دعا ژړو پر یاد ته آئی مثلا داسې لکه څنګه مور په مخ کې یو وړوکی ځوان ژړو پر یاد کوي غواړي د شودې خنمایي نزده هغه ته شودو ضرورت دی هغه ته اوبو ضرورت دی هغه وړو وجود کې دردونه دي بیماری ورته لګېدلي دی تکلیف دی نمایي نزده هغه به مور پلار ته څه وایي هیڅ یې نزده مګر دا چې مور پلار په مخ کې کله ژړو پر یاد وکړي بیا مور پلار ډایرکټ ونه پوهېږي چې مو وړو بچي ته هیڅ ضرورت دی ته مایه یا په خولې مګر دا څه وژړه پر یادونه وکړه خدای ته نه پوهېږي چې دا د مونه چې غواړي د مونه چې غواړي دي ته هیڅ ضرورت دی ژړو پر یادو ته آئی دعا ډیر عظیم عبادت ده دعای کمیل زندگی هاری بھی وریزی آئی جمیش پی وای میاشتی کی یو ورته وای کال کی یو ورته وای کال کی نشره زندگی کی یو ورته وای دعای توسل وای حدیث کسا وای زیارت عاشورا وای پیدی زیاتی دی کله یا څه مشکل درته پیښ شي وړوړ کو جامه جوړه کوي دعاونه ونه وغواړي دوی معصوم دي صلوات وایو حضرت